تو ته په واکه لا چی تو کر دا ولا زخه ولاړ وې کار نه کې ها چې څه وای تا خلاص خشه کار دي کړی وځ په ټریکټر باندې راځي په بازار په پردي خو هغه دې خپل ګریس ته پکاوي خپل تاول ګریس ورک تا روپیا خو دا کوي چې روپیا خو دا کوي څنګه ورک ها بس ورک ګریس ورک ورک منانجان په دکان کې د نن ناستې لاس کړو